دا ستر واکمن په پاک او سپیشلی نامه د پښتو ټلویزیون درنو لیدونکو السلام علیکم په دې هیله چې خوشاله ژوند ولري واحدار عبدالرحیم زیم او تاسو ته په نننۍ خپرونه کې ښه راغلاست یم درنو لیدونکو څو ورځې د مخه په کونړ کې د ډیورند د کرښې نه دیخوا د پاکستان الوتکو په پوځي برید کې تقریبا څلور کسه افغانان وژلي وو او داسې ویل کېږي چې ځینې کسان ټپیان شوي هم وو نننۍ راپورونه وښودله چې په کونړ په خوست ولایت کې هم دوی ورته عمل کړی ده او د ډیورند د کرښې نه راوښتي او هلته یې هم د افغانستان په خاوره بمباري کړې د افغانستان د دفاع وزیر وایي چې که چېرته جمهور رئیس کرزی موږ ته امر وکړي نو موږ هم د دې جوګه یو چې بالمثل عمل وښیو او یا د پاکستان د هوایي بریدونو ځواب ورکړو مهمه پوښتنه دا ده چې په اوسنیو حالاتو کې پاکستان ولې دغه ډول بریدونه کوي آیا د افغانستان دفاع وزیر او یا هغه خلک چې هلته دنده لري او د ملي اردو مسؤلین دي چارواکي دي هغوی د جمهور رئیس رسمي اجازې ته منتظر پاتې شي او که نه بالمقابل بالمثل عمل وښیي او ورته غبرګون ښکاره کړي دا چې د جمهور رئیس کرزی مجبوریت څه شی ده او ولې د دفاع وزیر دغه ډول خبرې کوي چې موږ د جمهور رئیس کرزی امر ته منتظر پاتې یو دا به په خپرونه کې وڅېړو هیله ده چې د خپرونې تر پایه له موږ سره ملتیا وکړي په دې بحث کې راسره مېلمانه دي سیاسي کارپوه ښاغلی محمد اسحاق اتمر او پوځي کارپوه ښاغلی جنرال هیګل سلیمان خیل تاسو ته ښه راغلاست زموږ سړی جنرال صاحب لومړۍ پوښتنه به تاسې نه وکړو چون دغه پوځي مسایل دي او بیا به ځینو سیاسي انګیزو باندې اتمر صاحب سره هم خبرې وکړو دا چې د پاکستان پوځ یا د مخکې بریدونه کول یا اوس د هغوی الوتکې د ډیورند د کرښې نه دې خوا ته راوړي د افغانستان د دفاع وزیر وایي چې موږ د کرزی امر ته منتظر یو په دغه ډول حالاتو کې چې پاکستان په پرله پسې توګه یعنې په تېرو څلورو کلونو کې د دوی پوځي بریدونه کېږي د افغانستان ولس وژل کېږي خلک کډوال شوي دي خلک ځورېږي بې کوره شوي دي دوی وایي چې موږ د کرزی امر ته منتظر یو لومړی که په دې خبرې وکړي د دفاع وزیر ولې دغسې څرګندونې کوي او هغه د کرزی مجبوریت څه شی ده چې دوی په دغه ډول حالاتو کې یعنې دوی ته نه وایي چې تاسې هم بالمثل عمل وښیئ د لوی او بخښونکي خدای په نامه خپل سلامونه همنیږي هیلې اتمر صاحب ته او تا ته او تاسو تلویزیون کارکوونکو لیږیدونکو ته وړاندې کوم ګوره موږ تاسو د افغانستان وضع هم وینو د پاکستان هم وینو د سیمې هم وینو خپل قوتونه هم وینو او خپل تجهیزات د قوتو هم وینو موږ په ټوله وزارت دفاع کې چې موږ د اوو صنفونه یا د لسو صنفونه چې مهم صنفونه دي یو صنف پیاده لرو موږ هوایي ځواک نه لرو موږ زریدار قوتونه نه لرو موږ سرحدي قوه نه ده تکمیل شوې تجهیز شوې نه ده د تعلیم و تربیې نه لرو استخبارات دي موږ قوي نه دي او په دې وخت کې او د امریکا هم هغه ستراتیژیک پلان چې د امریکا سره امضا شوی دی چې د افغانستان په خاوره نه که چېرته کوم تعرض کېږي او په هغې په مقابل کې به کوم دریم دولت تعرض پرې کوي او تمامیت ارضي ته خطر پېښېږي نو امریکا او ناتو قوتونه به د هغې نه دفاع کوي لیکن هغه بله ورځ هم دانفور وویلي چې هغه دا اضافه ګویي دي اضافه خبرې دي چې دیو ډنډوره ده هغه همدا خطره وه نو په دې حالت کې چې موږ در حاله کې چې وزیر صاحب دفاع په خپل لاس کې صرف یو پیاده قوت لري او دی په پیاده قوت کې حواله ورکوي هغه ته چې موږ آماده یو رئیس جمهور ته وایي آیا تاسو موږ تاسو به د خپلو شرایطو په موږ تاسو به دا تقاضا کوي چې یو وزیر دفاع دا خبره کوي آیا په رئیس جمهور په دې حساسه مرحله کې چې انتخابات را روان دي او د افغانستان د بسم الله خان اردو هم مجهز اردو نه ده تکمیل اردو نه ده یو صنف لري په دې کې رئیس جمهور دته امر ورکړي سبا که چېرته دغه دواړو دولتونو جنګ ونښلي بیا به وایي چې دا دندوري به بیا په رئیس جمهور پسې وایي چې رئیس جمهور نه غوښتل چې قدرت لري شي په دې حالت کې چې د اردو خپل لیده استخباراتي شکاره خپل لیده محمدي وایي چې موږ د دې جوګه یو چې غبرګون وښیو بالمثل عمل وښیو دغه کمزورتیاوې چې تاسو
دای کچته دوا خنده جوګوی د دې جمهور هدایت امر ته اجازه نه لري د وزیر دفاع ده یعنی خپل خاور نه توامت ارزینه باید دفاع وکي د دې خپل د دې چې د جوګوی حجت د جمهور نه تری جمهور او قانوني اساسي او د افغانستان لوی جرګې وزیر دفاع ته د صلاحیت قانوني ورکړی ده د صلاحیت له لوی جمهور هم د نشي معنی کولای چې د صلاحیت ورکړی ده چې د تعرض په وخت کې به د خپلې خاورې نه دفاع کوي او به تجاویز ته به ځواب ورکوي امر رئیس جمهور څه چې قانون امر ورته کړی ده امر ورته کړی ده دا د مملکتچوپتیا څه معنی لري ولې دی او د ده د هغه مهمو کارکوونکو چې هلته یې دنده ده مسؤلیت یې د کرښې نه دې خوا ته دغه سیمه د دوی دا خو مسلکي وزیر دفاع نه ده چې په دې قوانینو په دې شان پوه شي دا خو دا خپل خلکو ته ځان ته برعت ورکوي په دې خاطر چې رئیس جمهور ماته امر نه راکوي رئیس جمهور امر ورکړی ده افغانستان پارلمان هم امر ورکړی ده د افغانستان قانون هم ورکړی ده د حملې په مقابل کښې داسې بېلګه نشته ده فکر کوم چې څومره زما معلومات دي پوځي کارپوهان وایي چې دغه الوتکې چې د افغانستان خاورې ته د ډیورند د کرښې نه دې خوا راوړي کېدلی شي په راکټ باندې یا په نورو دغه ډول ثقیله وسلو باندې را ولویږي ولګېږي دوی تر اوسه پورې یو پیر کړی ده او چې نه ده کړی عوامل څه دي ګوره یو شی زه بل درته وایم دغه د تیارو په مقابل کې چې دی کوم تجهیزات کوم وسایل نه لري چې دا د پاپې وکړي لیکن په مقابل د هغه هغه په سرحد کې خط کې چې د دوی د پاکستان سرحدي قوا پردې دي یغې نه خو د شپې حمله کولی شي یغې ته خو ځواب ویلی شي راکټ ځواب خو ویلی شي چې راکټ نه یغو ځواب خو ویلی شي یغو ته همداسې دا راکټ دی ولې ځواب نه وایي یوازې همدغه بهانه یعنې بسنه کوي چې که هغه مونږ ته اجازه نه را کوي د دوی مسؤلیت څه ده ماشونه اخلي هلته پراته دي ګوره وایي درته زه د کرزي دفاع نه کوم ولې د حقایقو دفاع کوم کرزی که د افغانستان اردو د سابق په شان اردو هم وي لکه چې مونږ په یو وخت کښې لرله چې یو سکاټ راکټ یې په پاکستان فر کړو فاتې جنګ یې چې وویشت پاکستان یې په ځای په ځای کښېنوه هغسې هغه رئیس جمهور سره لري نه که هغسې اردو مونږ ولرو هم په دې حساسو شرایطو کښې رئیس جمهور نه باید وزیر دفاع یا د محل قوتونه باید رئیس جمهور نه امر وانخلی خپله د قانون په اساس باید د دفاع وکړي چې څو رئیس جمهور جهان ته په آینده کښې جهان ته هغه نه وي مسؤول نه وي ده ته پخپله یعنې په سرحدي ساتونکو باندې هغه څوک چې هلته یې دنده ده مسؤلیت یې ده دغه ډول یو حالت چې کرزی یو څه وایي یا د هغه ذهن او د هغه کړنې بل شی د دفاع وزیر بل څه وایي د دوی هغه مورال باندې د دوی هغه د دې لپاره چې مثلا دوی جرأت ولري وړتیا ولري او غبرګون وکړي په هغې منفي اغېز ګوره وایي دا صاحب سرحدي پولیس هم د دې راکټ هغه نه لري قانوني حق نه لري چې دې راکټ ځواب ووایي د دې راکټ ځواب اردو وایي د تیارو بمبار به اردو وایي سرحدي پولیس خپل سرحد ساتي خپل متجاویز ګوري پاسپورت یې ګوري په کاچاک یې ګوري دغه نه ګوري چې د پاکستان توپو ته به سرحدي پولیس ځواب ورکوي سرحدي پولیس دا وظیفه نه ده تمامیت ارضي وظیفه د اردو ده دا د پولیس وظیفه نه ده سرحدي پولیس خپل سخت کچاکبر دنده لري د متجاویز د پاسپورت تجاوز دنده لري او دا دنده لري چې سرحد وساتي او سرحد کښې نږدې د خط صفري خط نه دې خوا ته څوک تاڼې جوړې نه کړي څوک پوستې جوړې نه کړي دا دنده لري ګورې دغه داسې یو معنا نه لري چې د دفاع وزیر یعنې یو ډول د دې مسؤلیت نه ځان وباسي وایي چې یعنې زه ګرم نه یم زه ملامت نه یم او دلته ګرم او ملامت جمهور رئیس کرزی ده ځکه هغه د پاکستان په وړاندې غبرګون نه ښیي زه درته وایم چې یعنې دغه مسؤلیت پر جمهور وراچول دي د حال کې دی خپله د دې شي وس نه لري او د دې شي درک هم نه لري چې دی درک ولري هغه قانون تحلیل کې تجزیه کې چې قانون یعنې دده غیر مسلکي توب د دې لامل ګرځېدلی ده چې دلته نه شي کولی چې افغانستانګرځېدلی ګوره زه یو مثال عملي مثال درته وایم یو عملي مثال ب ګوره په پکتیا کښې زه قومندان وم د پټان په ولسوالۍ کښې یو تانه په پاکستانانو را نږدې کړه تانه یې اچوله
کماندان دې دوه سرحدي ما ته راغله ما ته ویل چې دا فزه ولا اسد الله وفا خو یو ډېر مدبر والي ده اسد الله وفا ته ورته ما چې داس خبر ده اسد الله وفا راته ویل چې کوم موږ د برکت ته خبر چې ثانه واچوله دا په وزارت خارجي چې وزارت خارجه ملل مودي دا د مذاکرات خبره د ډیورن کرخه مطرح کیږي هې ډیورن کرخه کې موږ غلې لوبڅکو څوک د ویل چې دا څنګه ما ته ویل مالک ایتای اجازه وي زه دغه پښتنن شپېلې من زوړم ولی بادر ته اجازه ده ورغلم شپې په کوټونه مې ورته جوړ کړ د شکم مې ورته منظم کړ پیکا مې ورته منظم کړ یو ګروپ مې ورته جوړ کړ د شپې ورغلل دوی امنیت لاندې ونیول نفر مې ورته وته که پوسټه مې تر بېخه ونه راوړه دوی هم قرار کېنستل زه هم قرار کېنستم نن وزارت بیا پاکستان دغسې جرأت وکړ چې په هغه وخت تر اوسه پورې پاکستان ابا هماغه ځای کې یو انچ حرکت یې نه ده کړی پاکستان ملي اردو په کونړ کې یا په خوست کې یا په دغه سیمو کې چې د پاکستان الوتکې راوړي بمباري کوي دغه ډول غبرګون چې تاسو ښودلی وو دوی پرته له اجازې نه وښي څه فکر کوي زه درته وایم چې د ډېر د حملاتو د پاکستان د حملاتو دفاع کړی ده مونږ لکه نه وزیر داخله زه محاکمه کړی یم نه رئیس جمهور محاکمه بلې تقدیر کړی یم چې دا څنګه مې کړی که چېرته ملي اردو دغه دنده ده چې که چېرته د تیارې ځواب نشي ویلی د راکټ ځواب ښه ویلی شي ته هم داسې راکټ شیان ورته منظم کړه ته هم داسې ورته جل کړه هلته قول اردو لرې هلته لیوالې لرې دا ورته منظم کړه ورته تنظیم کړه د کماندو ګروپونه ورته جوړ کړه همدغسې هغه نطفه کې ور وبله کورم دا ډېره مننه خوشحاله اوسئ اتمر صاحب یوه مهمه پوښتنه دا ده چې پاکستان پخوا دغسې جرأت نشو کولی چې د ډیورند د کرښې نه دوی وړاندې راشي او یا دغه ډول پوځي برودونه وکړي یا د هغوی الوتکې راواوړي او بمباري وکړي د افغانستان بېوزله ولس ووژني په اوسنیو حالاتو کې هغه مهمه د پردې تر شا مسله څه ده چې پاکستان دغسې جرأت هم پیدا کړ او په وړاندې د افغانستان د حکومت یا په ځانګړې توګه د دفاع د وزیر دغه چوپتیا چې دی پړه په جمهوري کرزي باندې وراچوي او تر ډېره بریده اشاره وشوله جنرال صاحب وویل چې دا دوی مسؤلیت جوړېږي دوی باید بالمثل عمل په هغه وخت کې وښيي څه فکر کوئ په مننه سره تاسو ته جناب جنرال صاحب اسلام خیر ته او ټول لیدونکو ته سلامونه زما یو وخت یادېږي په کونړ باندې د پاکستان یو جټ تیاره راغله او په هغه ساعت کې زمونږ هوایي ځواکونه دغه تیاره وویشتله او تیاره یې کېنوله یعنی تیاره سالم کېناسته تیاره یې ونیو زمونږ اردو هغه وخت کې ډېر قوي اردو او دغه توانمندي پاکستانیانو درلوده چې زمونږ په خاوره باندې یرغل وکړي او برید وکړي که د دې تاریخ ته تاسې وګورئ د سردار بابا داود خان د صدارت په وخت کې هغه لشکرکشي یا هغه سرحدونو ته چې دوی خپل خلک دا الجاریان ولیږل او هغه وخت کې پاکستانیان پوه شو چې افغانان یو متحد یو موټی دي او د هر تجاوز په مقابل کې دوی د ولس نه ولس لاړل هلته هغه نفرکشي او هغه جلب و ازار چې په هغه وخت کې هغه سوق دی اداره په هغه وخت کې ډېر قوي وو پاکستان هم دې خبرې باندې پوهېدل په هر صورت اوس سري حالت ته راځو زه داسې فکر کوم چې وزیر صاحب دفاع خپل ټیوار نه دی لوستی خپل لایحه د وظایف نه دی لوستلی د وزارت دفاع نوم وزارت دفاع ده وزارت تعرض یا وزارت تهاجم نه دی که دا وزارت تعرض و تهاجم وای نو هغه وخت کې د رئیس جمهور امر ته ضرورت و چې کله رئیس جمهور امر کړی وای نو بیا دوی تهاجم کړی وای دوی تعرض کړی وای چون د وزارت دفاع نوم وزارت دفاع ده په دې معنی چې هر تعرض د بهر نه چې کېږي د وزارت دفاع دا مسؤلیت دی دا لایحه د وظایف دی چې دا بل امر ته باید ونه ګوري او دوی د هغه تجاوز دفاع وکړي یعنې د هغه تجاوز ځواب ورکړي آنن او دا په تېرو وختونو کې همیشه هم دغسې شوی چېرته کوم تجاوز شوی دوی د دې خوا نه هغوی ته ځواب ورکړی دا زه فکر کوم د رئیس جمهور امر ته ضرورت نه لري دا قانون کې هم شته هر شي کې شته او دا که یو تیاره راځي په لس دقو کې ستا هوایي حریم باندې تجاوز کړي نو ته لس دقو کې اول خو رئیس جمهور نشي پیدا کولی چې وزیر دفاع مې بیا په لس دقو کې هغه څنګه تصمیم ونیسي بیا په لس دقو کې ته څنګه هغه ته
اکسل والو خی دا غیر منطقی و غیر معقول یو مسئله خدا دا چی گوری جمهور رئیس یعنی دلتا یعنی دا دفاع وزیر و دا دوی نور و مسئولین و غبرگون ندا خودلیم بلا مهم مسئله دا دا جمهور رئیس کرزی مسئولیت دلتا سو جوری که چه دا دول بزدل خلق دا دول غیر مسلکی خلق یا درسی خلق چه دا افغانستان دا زمکنهی بشپلتیا بنده دا تیری و تجاوز مسئله دا جمهور رئیس کرزی میبینی همدغه خلک ویني چې د مسؤلیت ته دی ورته چوپ پاتې کیږي د مسؤلیت سره جوړ مشکل خبره دا ده چې د نظام هم داسې دی د اول نه تر اوسه پورې نظام لکه چې خپله کرزی سره به وایي چې زه به د محصولات نه هېڅ وخت تېر نه شم هغه محصولات توره او هغه برخه ور